بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ستاسرور ستاسمرګری پر خاطر رضا پیونی خبرونه د ستاسمرګری شو. زه چې نن کوم پروګرام تاسو ته جوړوم، تاسو خامخا دا اوم ګورئ او د خپلې رای اظهار چې کومه دی هغه تاسو ما ده په کمنټس باندې راکړئ. اسې نن سبا ملګرتیا چې کومه ده دا د مطلب شوی ده، یاري وایي د مطلب شوی ده. تاسو به نن څنګه وایئ چې فرحات رضا موږ سره نن په ملګرتیا باندې پروګرام کوي؟ نو زه چې کله کله په میډیا باندې وګورم چې یو ملګری رالګېدلی او بل یې قطر کړی وایي دا مې ملګری وایي ما قطر کو بیا داسې فخر سره یم بیا ووایي، نو زه هغه وخت باندې خفه شم او ډېر زیات پریشانه شم چې یو خوا ملګرتیا وه، بل خوا ستا په اسلامي طریقه باندې او په اسلامي طریقاتو باندې ستا ورور کېدی نه موږ چې کله کلمه وویلو ووهو، نو بیا کو هغه په لندن کې ولینئ نو هغه زما ورور دی. این نبی علیه السلام حدیث دی چې کله یو مسلمان کلمه ووایي نو هغه مسلمانان چې کومه دی ورونه ورونه بیا شي. نو داسې ته ولې کوي چې یو پیره ملګرتیا کوي او بل خوا د هغه ژوند چې کومه دی د دنیا نه ختموي او رسخت کوي؟ نو کله کله زه چې په میډیا دا واقعیت وګورم او داسې مسایل وګورم او داسې خلک وګورم او داسې جرایم وګورم، نو زه دغه وخت باندې ډېر زیات پریشانه شم او خفه شم. نو تاسو ټولو ته دي چې چا په زړه کې خپل ملګري ته لږ شان تخیرې وي نو الله پاک دې ورته د نیکې هدایت وکړي. هسې یاري چې کومه ده دا مطلب ته پاتې شوې ده او مطلبي زندګي منګه شروع کړې ده. دوکه یو انسان ده چې مسلمانې ته دوکه مه ورکوه. ولې دوکه مسلمان ته ورکوي؟ دوکه هېچا ته نه ده پکار. چې په کپړه کې دې دوکه وکړه مې د الله پاک بیسا حساب کتاب کوي، نو ته ولې بیا خپل مسلمان ورور له دوکه ورکې؟ هېڅ چېرې په دوکه کې ته مه اوسېږه او دا مه ګڼه چې زما نه الله پاک بره انینی هغه سینی خو د قیامت ورځې در ساتي، د قیامت ورځې باندې به ستا حساب کتاب کېږي. نو بیا به تاسو څه کوئ چې زموږ سره په هغه وخت کې د ما وسه ستا نه روپۍ پټې کړي او زما سره قیامت په ورځ باندې هغه حساب کتاب شروع کړی شي؟ نا اور اخر وقت زما گریوان تے قیامت تو رس